په یو وړوکي شان ورکوټي کلي کې د رمضان مبارک میاشت شروع شوه. هر طرف ته سکون، عبادت او برکت و. په دې کې یو کس اوسېده چې نوم یې رحمت و. د کلي په ګوټ کې یو وړوکی شان د قصای دکان و. د هغې دکان مالک رحمت و. کاروبار یې ورځ د ورځه کمېده او خرچې یې ورځ د ورځه زیاتېدې. د هغه یوه ښځه وه چې نوم یې شازیه و. یسرلیه راشه دا چای مې دله راوړه چې کوم ځای کېدم. ښځې راځه زه دلته یم، نور خلاص یم، څوک نه راځي او بس ته راځه نو. دې نه پس د دوکان کلاو پرېږدي او لاړ شي او هغه قصایي خواله ورشي چې کوم به دله قرض غوښه ورکوله. هرکه لږه قرض وهره ده که نه، چې پیسې راسره وشي نو در وکم دله. دې نه پس هغه قصایي رحمت ته ډېر غوسه شي، ورته وایي ته مه له خپل زوړ قرض راکول. رحمت ته نوره لاره نه ښکاري او مایوسه شي. در وکم که نه سرت کړې ده، دوره غوښه در سره پرته مې ده. دې نه پس دی راوځي د کساب خانې نه او راروان شي خپل کور طرف ته، چېرته چې د ښځه شازیه د ده انتظار کوي چې راشي روژه ماتې به کوو. خو دی راروانې او دقه سوچونو د ودې یو سایډ ته کښېني او دی سوچ کوي خو چې په دې کې وګوري نو یو خر ولاړې. دی ځان سره سوچ وکړي چې بس څوک ویره مجبوري ده نو. دی د خره راروانه کړي او کور ته یې بوځي. په بل سهار باندې چې دی دوکان ته راشي نو دی خوشحاله او بالله غوښه ورته پرته او بالله ګاک ورته ولاړی. ټوله په نمبر باندې تازه غوښه ورکوي او رحمت د بازار د قیمت نه نیم په نیمه ارزانه غوښه خرڅوي. ټول ګڼې خلک د تا په کتار ولاړی او غوښه ترېنه اخلي. بالله مالدار شي. ښځه ترېنه تپوس وکړي یسرلیه دا خلک ولې تا ته وراغلي، ته دا غوښه ولې دومره ارزانه خرڅوې؟ رحمت ورته ټوله کیسه وکړي چې دا د خر غوښه ده او هغه طرف ته بادام ګل او خانګل ناست دی افطار پارټي کوي او یو بل سره خبرې کوي. ماته دې غوښه کیسه چل ښکاري خانګله. او که نه بادام ګله ماته هم د فریشلي په شان فیلینګ راځي. راځه چې ورشو ورپسې. بل سهار دی روان شي او د رحمت دکان ته ورسي او هلته چې وګوري نو حیرانه شي. او نو دا خو د هر سرمن پرته ده، مطلب دا دی چې د موږ باندې د هر غوښه خوړلې ده. دی کې رحمت راشي او دی نه تپوس وکړي تاسو څه کوئ. دی ورته وایي موږ روټین چیک اپ کوو. رحمت پریشانه شي چې څه ناسه چل خو دی، یا خو راباندې دا خلک پوه شوي دي یا دی څه لیدلي دي. بادام ګل دی روان شي او هر څه چانبین وکړي. رحمت دکان رابند کړي او کور طرف ته روان شي او پټ شي. بادام ګله ستا شک سیو ها؟ دې غوښه کې څه چل خو دی؟ د کلي مشرانو ته ووایو. دی ټول لوړ شي، د کلي ټول مشران راغونډ کړي او یو ته ټوله کیسه وکړي. رحمت تا ته چا وایي چې دا غلط کار کوه؟ رحمت مایوسه ناست وي، بهر د کور مخې ته ټول د کلي خلک ولاړې او چغې ورپسې وباسي. بند کرو! چې مسله ډېره سنګینه شي نو تاڼې ته خبره ورسي او هلته نه یو دوه افسران راشي او دی ګرفتار کړي او دی جیل ته بوځي. او پولیس والا ته ښځه ډېر منتونه وکړي چې پرېږدئ. ای تاسو زما دا سړی چېرته بوځئ؟ بله ورځ چې زرمینه ورشي جیل ته رحمت خواته او هغه وویني چې هغه جیل کې ډېر زیات مایوسه دی. دا دننه ورشي او روژه ماتې ورله وړي. چې وویني نو رحمت سر په لاس کې نیسلی او سوچونه فکرونه کوي. رحمته دا دې څه ولوخړل؟ د حرامې نه خو حلاله بهتره وه. یسرلیه زه ستا دپاره ډېره مایوسه یم. خو زه مایوسه کېږم ما، زما داسې دلګانو په شانتې هم داسې سزا بهتره وي. نه پس یې خپله ښځه کور ته رخصت کړي او کلي کې بیا خوشحالي او ښکلا راښکاره